اكسل بي 6 په دې درس کې په ټیکست جسټیفیکیشن باندې کار کوو. په اکسل کې د ټیکست جسټیفیکیشن لپاره مختلفې طریقې استعمالېږي. مثلا په دې مثالونو کې زه غواړم چې زما دا ټیکست تر دې هایلایټډ سیلز پورې جسټیفای شي. د هغې لپاره لومړۍ طریقه د مرج سیلز طریقه ده. دا مکمل سیلز ورته انتخاب کوم، مرج ان سنټر. ګورئ دا ټیکست راته تر دې ځې پورې جسټیفای که، خو هغه مکمل ټیکس راته نه ښیي. د دې لپاره چې هغه مکمل ټیکس راته وښیي، په دې راپ ټیکس آپشن باندې کلیک کړئ. دا به ورته لیفټ الاین کړم. ګورئ دا ټیکس تر همدې هایلایټډ سیلز پورې جسټیفای شو. خو په مرج سیلز کې یو مشکل دا ده، که چیرته دا ډیټا تاسو بل سافټویر ته ایکسپورټ کوئ، هلته به ایرر ورکوي، ځکه د ډیټا پروسیسنګ او ډیټا انالیټکس اکثره سافټویرس په مرج سیلز باندې نه پوهیږي. دویمه طریقه د مانوال کټ اینڈ پیسټ طریقه ده. مثلا دا ټیکس زه غواړم چې تر دې هایلایټډ سیلز پورې جسټیفای شي. د هغې لپاره په دې لومړي سیل کې ډبل کلیک کړم، ځکه دا ټیکس مکمل په دې لومړني سیل کې دي. دلته چې کوم ټیکس د دې جسټیفیکیشن ایریا نه بیرون دي، هغه به مکمل ورته انتخاب کړم. کنټرول ایکس، په دې لاندې سیل کې کلیک کړئ. کنټرول وی، ګورئ دا ټیکس تر همدې هایلایټډ سیلز پورې جسټیفای شو. دریمه طریقه د فیل جسټیفای آپشن استعمال ده، او دا یې تر ټولو ساده طریقه ده. زه غواړم چې دا ټیکس تر دې هایلایټډ سیلز پورې جسټیفای کړم. دا هایلایټډ سیلز به ورته مکمل سلیکټ کړم. په هوم ټیب کې د فیل آپشن باندې کلیک کړئ. جسټیفای، ګورئ دا ټیکس تر همدې هایلایټډ سیلز پورې جسټیفای شو. خو په دې جسټیفیکیشن کې یو مشکل دا ده، چې دا تر 150 پورې کرکټرز جسټیفای کولی شي، د هغې نه وروستو نشي کولی. مطلب که تاسو په دې طریقې سره داسې ټیکس جسټیفای کوئ چې د هغې لینت له 150 کرکټرز نه زیات وي، نو صرف 150 کرکټرز به درته جسټیفای کړي او وروستو کرکټرز به ډیلیټ کړي. یا دا ټیکس که زه غواړم چې ماته تر دې کالم پورې جسټیفای کړي، فیل جسټیفای، ګوره اوس راته دا ټیکس تر دې کالم پورې جسټیفای کړه. واپس غواړم چې د همدې هایلایټډ سیلز پورې جسټیفای شي، فیل جسټیفای، واپس راته دا ټیکس تر همدې هایلایټډ سیلز پورې جسټیفای کړه. د ټیکس جسټیفیکیشن باره کې همدومره وکړو. ویډیو مو خوښه شوې، ویډیو د سره لایک کړئ، ملګرو سره شریک کړئ، او په کمنټ کې را سره خپل نظریات خامخا شریک کړئ. ډیره زیاته مننه.